د روس وال کړي د ویرو جمی نیولی او غوسه ومه نو خزی ته مدوی کزتا سره پاتې شو منو زما په الله باندې ایمان نه اوس وی زما مرسته خبره مې موږ ګټه کړی دو خلک راته وی چې خزری طلاق کړو په دری کړو طلاق او د فائدې لپاره وی هغه د حیز په ورځو کې و الجواب اوس وی زما مرسته راشی ډیر دا ګرم ګرم نی د بریتو نه ویني ساسې خو چې کارو کې بیا راشي څه طریقه به نه نو پټیم د ورځن نه کاټ ورکو ټول زور د ښځې نه وباسي یاد کړه دا مسله چې چا ښځې ته وویې که زه تا سره پاتې شوم نو زما به په الله ایمان نه وي نو ده ډېر قبیح خبره کړې ده ډېر ناروا خبره کړې ده د دې څه معنی ده بلې طریقې سره داسې وایه که زه تا سره پاتې شوم ای ښځې نو زه به کافر یم زه به یهودي یم زه به نصراني یم ودلت يسوع مسلي لي يوم مسألة دادا الحمد لله زمان تريقه دي جي ورزب سوال توتي توتي كم چه زمان غيرون وخان دي بكوش دي جي قدري مسلي لي يو دا سڑي پا دي سر كافر کی گئو کنا دويم دا خزب تلاق شو کنا دريما وي خزب حيز كوا دا اس بلا مسألة ناول دی مسئلے درازو چی ودی سر سڑے کافر کی گئو کنا انہیں کافر کی گئے بدے سر اصل کی دا سوک چی قسم خوری دا دا مقصد سی یعنی دے دا کفر نا نفرت کئی نا دومر بدی شی زن پیلے دے کار نا منا کئی نو کئی ما دا کارو کو زبا کافر یا ما دا دا اس کفر خوخت ہے بدی شی زکر خوی دومر سخت خبر اکڑا خو جاہل لے دا خبر غلط ہے او ځکه حدیث کې راځي واوره دا حدیث امام ابو داود راوړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چا چې قسم وکړو په قسم کې دا وی انی بریء من الاسلام چې زه د اسلام نه بیزار یم زه به د اسلام نه وته کدا سره اراده تنی دا خبره کړی چې زه کافر کیږم نو دیسه شو کافر شو و ان کان صادقا کدی دې قسم کې رښتیا یو دا قسم پوره کی فلن يرجع الى الاسلام سالما پیغمبر صلی الله علیه و آله و اسلام ته واپس شو روغ رمټ را واپس څنګه روغ رمټ را واپس ولي د ګناه خبره وکړه سید مسلمان دی خو ایمان باندې ډوړه پرې وته دا څه خبره زه به کافر یم دا زموږ د پښتانه به ګوي به زه به یهودی یم او زه به هندو یم دا څه خبره شو نو دې سره کافر کیږي نه اوس والعیاذ بالله یو سړي اراده ده چې زه کافر کیږم نو هغه والعیاذ بالله کافر کیږي او جدا مسله ده خو عام داخله کې چې وي دوی نه کافران کیږي خو لویه ګناه کیږي او توبه به وباسي دوی مسله اوس دا ده چې دا ښځه بې طلاقې کیږي که نه نو ښځه بې نه طلاقې ده هو طلاق الفاظ نه دي که زه تا سره پاتې شوم نو زه به کافر یم نو طلاق نشته نو ښځه بې نه طلاقېږي نو اوس دې څه ده باندې کفاره ده دی به کفاره ورکوي د قسم ده یو قسمه قسم دی دا هم قسم دی یو سړی وایي والعیاذ بالله زه به کافر یم که ستا خواته درغلم دې څه مطلب دی قسم دی لیکن یو سړی زما دې په الله قسم وي زه به ستا خواله نه درغلم دم قسم دې دم قسم دې خدای هغه الفاظ نه راو دا سره دې خزي ته قسم خوري چې تاسو سره نه پاتې کی او بیا سره پاتې شو ها خزي طلاق شو طلاق نه ده قسم دې نو دې به قسم کفاره ور کوي دا قسم کفاره به ذکر شي دا چې دې به لسو مسکینان له خوراک ور کوي یا لسو مسکینان له کپڑے دا دې په اختیار کړي او کده کې طاقت نه به درې ورځې روزي نشي دا به د فائدې لپاره ذکر کوچی او زنانه په حیض کې دې باندې طلاق واقع کیږي او کنه جمهور العلماء دا وچ واقع کیږي او بعض محققین علماء لکه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله نور دي سي هغه چې نو واقع کیږي او زموږ په ځان زړه په دې مسله باندې مطمئن دي الحمدلله چې د حیض په دوران کې زنانه نه طلاقېږي والله اعلم.